د کمیشن اخیستو شرعي حیثیت: که چېرته کې یو کاریګر د بل چا له د دوکاندار نه سامان واخلي او بیا دا دوکاندار د کاریګر له کمیشن ورکړي، نو د دې حکم دا دی که دې کاریګر د دوکاندار نه دا سامان د عام بازار په نرخ باندې په ریټ باندې اخیستی وي، یعنی بازار کې چې کم نرخ دی کم ریټ دی په هغې باندې اخیستی وي او د مخکې نه یې دې دوکاندار سره د کمیشن خبره هم نه وي کړي، نو بیا د کمیشن اخیستل جایز دي، ځکه دا د تجارت په اصولو کې داخل دي چې تاجران او دکانداران د خپل تجارت عام کولو دپاره کاریګرانو ته کمیشن ورکوي. البته که دا کاریګر د دکاندار نه کمیشن واخلي او دکاندار د دې کمیشن په وجه بیا په ده باندې دا سامان ګران خرڅوي او زور یې دریم کس ته وځي، نو بیا دا کمیشن اخیستل جایز نه دي. داسې کمیشن بیا اخیستل جایز نه دي چې زور بیا دریم کس ته وځي.